تازه او د پرمختګ خبر طالبانو له تاجکستان سره د برېښنا د پیرلو په موخه قرارداد لاسلیک کړی. د افغانستان د برېښنا شرکت چې طالبان اداره کوي د 2023 کال لپاره له تاجکستان څخه د برېښنا د پیرلو د یوه قرارداد خبر ورکړی دی. د شرکت نن په خپله ایکس پاڼه یا پخوانی ټویټر کې لیکلي چې دغه قرارداد په ترکیه کې د برېښنا شرکت د اجرایوي عمومي رئیس ملا محمد حنیف حمزه او د تاجکستان د برېښنا سهامي شرکت د رئیس محمد عمر اسازاده ترمنځ لاسلیک شوی دی. د برېښنا شرکت همدارنګه ویلي چې دواړو لورو له تاجکستان افغانستان ته د 1500 کیلو ولټه برېښنا د نوې مزو د غځولو پر مسلې هم خبرې وکړې او ویل شوي چې تاجکستان له دې کار سره لیوالتیا ښکاره کړه. له تاجکستان نه د نوي کال لپاره د برېښنا د پیرلو قرارداد داسې مهال کیږي چې د کابل په ګډون د افغانستان په لویو ښارونو کې خلک په روان ژمي کې د برېښنا له ډیرو پارچاوو شکایت کوي. افغانستان په وروستیو دوو لسیزو کې د خپلې اړتیا وړ ډیره برېښنا له تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او ایران څخه وارد کړې ده.